خطا هغه واجد وي په چاله چې د بیمار زی فضل محبوب زیاته بل نور کوم سو د ټولو نه مخکې زه خپل ډېر ګران مشر او میلمه عبدالله جان مغموم صاحب ته او ډاکټر نور البصر صاحب سید ولی شاه میاں صاحب او هغوی سره د نورو راغلو میلمنو ته هرکلی وایم. مغموم صاحب خو ما په وړوکوالي باندې لیدلی و، ځکه چې زه یو ورځ د خپل مشر ورور سره چې انشاءالله هغه به ما په خیال دی پیژني، امیر فروش آسوي صاحب، هغه زما مشر ورور دی، نو هغه سره زه په پېښور کې ګرځېدم. نو د مغموم صاحب دکان مخې ته چې ورسېدو نو ما ته یې وی چې ته هغه پاینده خان او توکل خان پروګرام چې اورې هغه سړی وینې؟ نو ما وی کم دی؟ نو دی طرف ته اشاره وکړه او بیا دی له دکان ته لړو، دی سره هم الیک سلیک وکړو. خو زه هغه وخت وړوکی وم، هغه وخت ما مغموم صاحب ولید، هغه وخت د دې له خیره سره ګیره او سر دا ښه تورو دی، هم ښه تکړه و. او اوس بیا څه موده پس چې کله مونږ جوهر صاحب سره پېښور ته لاړو یو میټینګ د ادبي میټینګ و هغې له، او بیا ما مغموم صاحب ولیده، نو بیا مغموم صاحب په بل حالت کې و او زه هم ورپسې واقعي خبره ده چې زمونږ هم هر څه باندې ورو ورو سپین لګېدلي دي. نو ډېره موده پس بیا مونږ مغموم صاحب ولیده او نن هم له خیره سره دارې بیا ښه ولیده، ماشاءالله نن ما ته دی د هغه ورځې نه ښه ښکاري. اوس زه مغموم صاحب یو دوه شعره دي د غزل نه مخکې چې مونږ سیر د من په بدل اخلو د قارون په دوکا، مونږ سیر د من په بدل اخلو د قارون په دوکا، پتنګان ځان په لمبو سیزو د سکون په دوکا، یو سادهګان د مرګ په خوله کې خپل ژوندون لټوو، مونږ خپل مرګ په بیه اخلو د جمدون په دوکا. او ژوند یو تماشه ده، تماشه کوم تماشه شومه، ژوند یو تماشه ده، تماشه کوم تماشه شومه، بل پورې هم خاندمه د بل د خندا زه شومه، او د ښه او بد د تول دپاره دام یوه تله ده چې ښه ومه نو بد ومه، چې بد شومه لا ښه شومه. ګلزار تاله واله و سره ګلونه جړېدل، از غش نه د خنداو چې داغونه جړېدل، سپین سترګې مازدیګرو مخې واړولو بل خوا، روانېږي شنه خالونه ماښامونه جړېدل، او ساقي سرې ګریوان د میکدې تیارو کې پروتو، مټکی وې وچې سپورې تش جامونه جړېدل، حیا د اوریانۍ جامې پتن کړې په ګډا شوه، ماحول ټول په سلګو احساسونه جړېدل، د زړه غوښې مې ورکړې خو جانان مې بې وفا شو، دردونه شوې سندرې ربابونه جړېدل، محفل ښه په جوبه. ادبي ټولنې صدر ښاغلي محمد سعید عابد ته بلنه ده چې دا زموږ یو خوشقسمتي ده زموږ د دې ټولې سیمې چې موږ لا داسې د پښتو کلتور یو سرمایه نن کور ته راغلې ده، او زموږ د سیمې ته او زموږ د بانډو ته او زموږ د خاورو ته چې کوم دی نو ښکلا وبخله. زه دی ته د خپل طرف نه او دی سره نور البصر صاحب او میاں صاحب ټولو ته د خپل طرف نه او د طولندۍ ادبي ټولنې له طرف نه د زړه له کومې هرکلی وایم او د دې شکریا ادا کوو چې دی مونږ له عزت راکړو، نو خدای پاک دې دی له عزت ورکړي. دا غزل یو څو شعرونه خو د دې نه مخکې یو کتاب چې مخامخ نشي میدان کې یوسف زو ته
مخامخ نشه میدان کې یوسف زوتا حق د پاره سر اوچت وړي نیزو ته د فطرت او د عادت خودی ګورا د فطرت او د عادت خودی ګورا سر ګلان لوګي کوي تیرا ازغوتا دا غزل یو څو شیرونه د اواز مې دومره ښکلی دی نه خواجي صاحب وایي دا ووایه راشه کیسه وره د غم ملګرو یقین به وکړئ په قسم ملګرو راشه کیسه وره د غم ملګرو یقین به وکړئ په قسم ملګرو په زړو سترګو ورته ونه ګورئ په زړو سترګو ورته ونه ګورئ نشته د مینې هغه چم ملګرو یقین به وکړئ په قسم ملګرو دې ته ژوندون که زړه چاودون ووایم دې ته ژوندون که زړه چاودون ووایم سړی چې ځان تنشي سم ملګرو یقین به وکړئ په قسم ملګرو مونږ له مدام ګوړه کې زهر راکړي مونږ له مدام ګوړه کې زهر راکړي مونږ دوکا اخرو په ملګرو یقین به وکړئ په قسم ملګرو مخونه سپین خو زړونه تور دي پکې مخونه سپین خو زړونه تور دي پکې چې لټوم د خیال البم ملګرو چې لټوم د خیال البم ملګرو یقین به وکړئ په قسم ملګرو اختر شي عابد د ټولو نه پوښتنه کوي مونږ یو پس د چانه کم ملګرو مونږ یو پس د چانه کم ملګرو یقین به وکړئ په قسم ملګرو الله مجبور ته بلنه ورکوم چې هغه د تپا رزل کر نشر کلی فیاض الله مجبور دې چې وتړو کپن په سر ورزور پسې ژوند به ترکمې د غماس په اشارو تیرو او مجبور هغه بس ژوند وي د مکاري دنیا مجبور هغه بس ژوند وي د مکاري دنیا چې د بل درته کچکول پلاس نیو تیرو تا د وسن په جلوو زری زری کړم تا د وسن په جلوو زری زری کړم ستا خمار خمار کتو زری زری کړم او خپل مې هم په هر قدم دی آزمایلی خپل مې هم په هر قدم دی آزمایلی لا سیوای لپردو زری زری کړم او زم د کلی خړې خاورې مې یادېږي زم د کلی خړې خاورې مې یادېږي بس د هار تودو لګو زری زری کړم زم د کلی خړې خاورې مې یادېږي بس د هار تودو لګو زری زری کړم او هغه ما چې ورلځې په زړه کې ورکړو هغه ما چې ورلځې په زړه کې ورکړو
لوی خدایا خو مغو ذرې ذرې کړم او زما ګل وطن یې وران کړو په بارودو زما ګل وطن یې وران کړو په بارودو زه د غیرو ارادو ذرې ذرې کړم زما ګل وطن یې وران کړو په بارودو زه د غیرو ارادو ذرې ذرې کړم او تړ مو اوښکو مې ګریوان رهي رهي کړو تړ مو اوښکو مې ګریوان رهي رهي کړو زه مجبور د غم چپو ذرې ذرې کړم ډېره مهرباني